زمونږ بل لیمیټډ سیټونه دي مطلب مونږ به کم کسانو ته دلته کې ایڈمیشن ورکو مونږ به ورته ایمازان خایو چې تاسو به په ایمازان کار څنګه کوو تر هغه به سپورټ درکو چې کومه پرې تاسو سیل نوی راغلی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو سنجو ٹی وی طرفه مهران خان یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمنو تاسو ما سره ته لیدای شئ چې د ایمازان یو بینر لګیدلی د دینه مخکې تاسو به لیدلی چې زمونږ یو ویډیو تاسو سره شیئر کړی و چې هغه د ٹی جی ایچ حوالے سره تاسو ته یعنی د ایمازان حوالے سره تاسو ته انفارمیشن درکړی و چې د اکیډمۍ حوالے سره خبرې ترې تاسو سره شریکې کړې وې پرون د دوی ډیمو کلاس وشولو د ډیمو کلاس څه مقصد و او څه حوالے سره هغه به تاسو سره یو ځل بیا د ٹی جی ایچ چې کوم اونرز دي د تاسو کوم د ایمازان ښایي دې سره خبرې درې کوو چې دا مزید تاسو سره څه انفارمیشن شریکوي السلام علیکم وعلیکم السلام جی زما نوم هارون دی اور تاسو ته بهتره پته ده چې په 10 دسمبر باندې زمونږ یعنی پرون فری ډیمو کلاس وشو اور زه د کوهات ټولو خلکو ته دا میسج ورکوم چې زمونږ ایڈمیشن اوپن دي تاسو راتلی شي اور خپل سیټ کنفرم کوي شي ها هارون بھائی دا هم زمونږ څومره کدون کې دی هغه سره شریکه چې تاسو سره د سیټونه دي څومره سیټونه دي لیمیټډ سیټونه دي یا تاسو سره تعداد څومره پرې کوم دی کسان راتلی شي رابطہ کولای شي جی بالکل تاسو چې کم کوېشن وکړه زمونږ بل لیمیټډ سیټونه دي مطلب مونږ به کم کسانو ته دلته کې ایڈمیشن ورکو چې هغه مو بیا سپورټ کو مطلب لیمیټډ کسان به وي چې مو تر اخره پرې سپورټ کو تر هغه پرې سپورټ کو چې کومه پرې د غوي ولا سیل نوی راغلی دا هم مونږ سره شریکې جی تاسو د بیګینرز لپاره څه پیغام لري دغه خلک هم په کوهات شهر کې شته دي چې هغه ته د کمپیوټر یوز صحیح نه ورځي لیپټاپ باندې صحیح نه پوهیږي نو هغه به څرنګه ایمازان باندې کار کوي هغه څرنګه په ایمازان باندې خپل مستقبل جوړولی شي جی بالکل تاسو ډېر ښه کوېشن وکړل هغه کسان چې کم بیګینرز دي هغه غواړي چې مونږ په ایمازان باندې کار وکړو خو هغوی مطلب لیپټاپ په خپل ژوند کې بیخي ټچ کړی نه وي هغه لپاره زه دا یو میسج ورکوم چې هغوی د راشي انشاءالله مونږ به ایمازان ورته ډېر په اسانه طریقه سره اکسپلور کوو مونږ به ورته ایمازان خایو چې تاسو به په ایمازان کار څنګه کوو نو انشاءالله راشي زمونږ آفس وزټ وکړئ انشاءالله ښه منټورشپ به درکوو ښه سپورټ به درکوو تر هغه به سپورټ درکوو چې کومه پرې تاسو سیل نه وي راغلي صحیح ده ښه لکه یو بار څوک ایډمیشن وکړي دغسې هم مطلب خلکو ذهن کې کوېشن راځي چې یو بار مونږ ایډمیشن وکړو په هغې ټریننګ کې مونږ پوه نه شو نو هغې دپاره به دوباره بیا تاسو فری ټریننګ ورکوئ که نه دوباره به هغې نه چارج اخلي انشاءالله زمونږ به چې څوک یو بار ایډمیشن وکړي زمونږ ورسره پوره لایف ټایم سپورټ دی هغه بالکل دلته راتلی شي او څه قسمه چې مطلب هغې ته څه مسله وي هغه بیا هم کلاس کې کېناستی شي او انشاءالله زمونږ سره چې په اول ځل باندې کلاسز والي هغه به پوره مطمئن وي او بل مونږ پراپر مینټورشپ ورکوو تر هغه پورې به هغه مونږ نه پرېږدو انشاءالله چې هغه کومه پرې سیل نه وي راغلي صحیح ده جی حسومرم زمون کتون کی دی اغو سره د خپل آفیس ایڈریس یو بار بیا شریکی او اپ کمینگ تاسو چې کوم ډیمو کلاس دې لپاره ارینج کوي نو هغه ډیټ هم دې سره شریکی زمون ان شاء الله نیکسټ ډیمو کلاس په 16 دسمبر سنډے باندې زمون بیا فری ډیمو کلاس ته ان شاء الله د 2 بجو نه تر 4 بجو پورې تاسو ټول راشي زمون آفیس وزټ وکړي زمون چې کوم آفیس ایڈریس ته هغه جناب پلازا 3rd فلور کې 22 نمبر زمون آفیس ته راشي ان شاء الله او رخه مطمئن بزای او ان شاء الله بیا به نیکسټ ملاقات بیا پر روان ټیم کلاس کې ایک شو جی ډیر مننه جی یو جهان مننه جی که درمنو دا هارون بھائی د ٹی جی ایچ د گروئنگ ہنٹر په نامه باندې دو ایمازون ہول سیل کلب په جناب پلازه کې اوپن کړی دی چې په ډیرو آسانو الفاظو باندې تاسو ته د ایمازون خای په ایمازون باندې تاسو څنګه کار کولای شئ او ایمازون نه څنګه تاسو په کور کې په ناستی باندې چکم نه پیسې ګټلی شئ نو دې حوالے سره دې نه مخکې هم دې ډیمو کلاس یو ارینج کړی او اپ کمنګ سنډے باندې یو ځل بیا په 16 دسمبر باندې د دوه به ډیمو کلاس وی سمرم زمون کتون کی بالخصوص د کوهات خلک دی هغه دل دراشی دا سوچ کوم نه وزټ وکي دا چې کوم طریقې سره تاسو ایمازون خای دا وګوري که تاسو دا ډیمو کلاس کې د دو وی اف ټیچینګ تاسو خوښ شو نو ان شاء الله تاسو به ضرور دا چې کوم دی ایڈمیشن کوي لیمیټډ سیټ دی دا سیټ خپل کنفرم کی او یو بار د دی آفس وزټ لازم وګي چې تاسو د ایمازون حواله سره چې کوم کوېشن وی هغه هم تاسو کولای شئ د دې نمبر هم موږ تاسو سره به شریکو جی نو یو ځل بیا تاسو ته زه دا وایم چې یو نوی انیشیټیو دی هغه څه دی یو نوی سوچ سره راغلی دی تاسو به هغې پورې سپورټ کوي څومره پورې چې ستاسو سیل نوی سټارټ شوی نو یو بار تاسو ته پکار دی چې
ویزیټ وکړي چې دا ماحول وګوري څه طریقه کار دي. امید لرم چې زموږ دا خبرې ترې زموږ دا پروګرام بس تاسو خوښ شوی جی. ان شاء الله ملاویږو به یو نوی پروګرام سره. تر هغې پورې ما ته او زما کیمرامین وقار بنګش سره راکړئ اجازه. د لوی خدای پامان.